بغلان هغه ولایت ده چې ډیر شمیر کانونو ته په خپل غیږه کې ځای ورکړی. په ځانګړي توګه د ډبرو سکرو په برخه کې خو له کلونو راهیسې ډیر شمیر د خلکو له لورې په غیر معیاري او یا هم خپل سري توګه کندل کېدله، چې له امله یې هر کال لسګونه کسانو په یادو کانونو کې خپل ژوند له لاسه ورکوه. د هېواد د کانونو او پټرولیم وزیر بغلان ته د خپل سفر پر مهال د کانونو په اړه د یاد وزارت له لورې د نوي طرزالعمل په اړه خبرې وکړې او د کانونو کندلو اجازه می پر یو شمیر متقاضیانو وویشلې. ټول خواړ په نظر کې نیول شوی دي، استخراج به پنی کوي او تجهیزات به عصري راوړي، آن ټیکنالوژي را مستعمل کنه کې و عصري باشه، یې بیلو کولنګ به اجازه نه کنه او تأمینات به مکملي چې راون لویږي، هیئت به هر وخت ورځي. د معدنو د حفاظت لپاره امارت اسلامي په مجموع کې بالخصوص د معدن وزارت او بیا خاص کر د پلان او پالیسۍ معینیت په دې برخه کې زیات کار کړی دی. په همدې حال کې د بغلان ولایت ځایي مسؤلین د قانون او پټرولیم وزارت یاد اقدام ستایي او زیاتوي. د معدنو استخراج تاسو ته معلومیږي چې هغه یو داسې جامع کار دی چې په هغه کې سړک جوړیږي، په هغه کې تجارت کوي، په هغه کې اسلامي امارت اسلامي نظام ته عواید راځي. بغلان کې موږ ډېر ښه معدن لرو. معدن تاسو ټولو ته معلوم دي چې د هېواد د ملک سرمایه ده، منبع د ټولو عوایدو ده. د موږ د ملک عواید د هغې سرچینه له دې معدنو نه کېږي. دا په داسې حال کې ده چې ویل کېږي په نږدې راتلونکي کې به په 15 ولایتونو کې د ډبرو سکرو 15 پروسس کارخانې جوړې شي، چې د یادو کارخانو په جوړېدو سره به کندل شوي د ډبرو سکاره پروسس او هېواد ته به یوه ښه عایداتي سرچینه شي.